بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې. دوستانو چرسادای کې ډیر زیات ظلم شوی دی، زیاتې شوی دی، لاسو خویندو یو کې ورو ډیر زیاتې بې دردې اجتماعي زیاتې نه بعد قتل شوی دی، قتلان څوک دی او د قصې دا ظلم ولې وکړل. دوستانو دې ورې کې سر ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او که تاسو ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړي مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پرې وګوري. او چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي هغوی دې مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ڈالے نشان دے ہوئی تاکہ مونگ رتلون کی معلوماتی ویڈیو آگوئی تا پا آسانے سے ملاب شید دوستانو دا واقعہ دا چرسا دے دا چلا سو خیندو یو ورو چھ دیر زیاد نیازمینو ملگرو وزا اجتماعی بدفیلی اکڑا اور آغینا بعد ایک قتل کرو دا ملگری لا فرار دی دا پولیس والا ندی گرفتار کردی خو پولیس وائی چھ دوی با مونگ دیر زیاد سر گرفتار خود. دوستانو انسان دیر زیاد نازک چیزا، انسان سٹیم کو وہ سکاروں کی تھی خبر اس پاتن لگے انسان ملگرو باندھے اعتبار کی ملگرو ترا گرجی وہ انسان دا ملگرو دا نیات نہ نہ خبرے گی. اور منگ دے پشتو معاشرے دا قوم لوت چکم اثرات دی اغا لگ ڈر زیاد دی دالتا ملگرو ملگری تا اڑا والی ہو پروگرام پہ بانائی بوتلے دے التا اجتماعی زیادتی و سکڑے دے اور اقین باد دا قتل کرے دے. دوستانو ڈر زیاد دا افسوس مقام دا چمون چٹول نہ افضل جہاد دا آغا دا نفس خلاف جہاد دا اور دلتا مونگ نفس چدا آغا مونگ نہ بے قابو دا تا شیطان چدا دا مونگ دے کرون تا رضا کئی چدا کر اوکا دا شیطان تا لار سوک پھر کئی دا شیطان تا لار ہم مونگ دا نفس پھر کئی شیطان پر نفس پر ذریعہ تا سو کے انٹری او کی اور آغین بعد دا سے وہ کار تا مو رضا کی چی آغین نتیجہ بھی آغین بعد دیر زیادہ خانے بھی آغوی وقتی طور پر دیکھو آغا معاشم سے صحتی اکڑا مڑے کو آغین بعد آغوی اس در پر در لگ وندے لذت دے پرا پل لگ وندے خواہش دے پرا دوی آغا معشوم قتل کرو اور اجتماعی زیادتی وسا کرو اور آغین بعد قتل کرو چی چاہتا پہ یال ونے خو ٹولا معاشرہ ٹول کلے مالا ٹول تے خبر شو چی دا کار چا کرے دے. دوستانو آغوی مور و پلار بندے بدے ٹیم کی ستری گی چی لاسو خیندو بعد اللہ پاک وطا یو زوی ویر کرو لاسو خیندو یو رو رو اور دمرا زیادہ تے بے رحمے سا بے دردے سا قتل شلو. دوستانو دے اثر سیدھا دا مونگ معاشرے بندے پریوزی دے اثر دی مور و پلار بندے صرف نہ پریوزی مونگ معاشرہ ایو بلتا با ویچا تو سر گو بندے نشی قتل چھے مونگ معاشرے کے دا سی درنگان شتا دے آغوی دا لوت علیہ السلام قوم واندے غالات کارونا کئی اور آغین بعد بے فرار وی اور آغوی تا دلاغی چھے کی دا شی چھے مونگ فرار شو اور مونگ بات شو خدا آغوی غلط فہمی دا. دوستانو دے برے کے تاسو سر آئے دا کومنٹ سیکشن